خیرات ورکوي زکات ورکوي هر سیز ورکوي تاسو کور کور ته ول ورسوي مزلیلا کوي د زمونږ پښتانه مزلیلا کوي د پښتانه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. عبدالحکیم سلام حریم پر سایډ کې تاسو ته د تور سری ښکاری د زمونږ خويندې میندې چې دا کمی ذلیل شوي زمونږ د خويندې میندې دا کمی تور سری چې پر بازارونو کې په دې رش کې او د دې وړو پر سوال باندې څومره ذلیلې شوي دا اوسه پورې دومره ذلیلې نه وي. آخر د چا د لاسه زما دا خویندې میندې دومره ذلیلې شوي؟ دا با پرده دا با حیا خویندې او میندې چې کمې به د کور د ور نه بهر نه وتې هغه نن په وړو پسې منډې ترړې په غوړو پسې منډې ترړې کتل کو زما خویندې میندې دومره بې حیا شولې زما را تور سرې دې دومره پرده ختمه شوله دا د چا د لاسه؟ کتونکو مہنگائی پتہ خان ته نه لګېدې مہنگائی پتہ چې دی یو مالدار ته نه لګېدې مہنگائی پتہ دا یو وزیر ایم پی اے ایم این اے داسې زه پسې چا ته پته نه لګېدې پتہ هغه چا ته لګي نن چې تاسو په دې سیټ کې کم تور سری دا کمې خویندې میندې چې تاسو په دې ذلیل وینئ په دې بازارونو کې زه وایم چې څوک زکات ورکوي سوک صدقات ورکی سوک راشنی ورکی تا دخواله ولی کس رازی پا کار داوا زه صدقه ورکم زه زکات ورکم زه راشن ورکم چی زه با غریب دومره نه پیچنم چی زه ما پا علاقه کی دا پلان پلان کس چری دا غریب ده دا بیوسره دا مستحق ده دا دا راشن مستحق ده دا دا صدقه مستحق ده دا دا زکات مستحق ده سر نه پیچنم چی غطا کور کور تا زورسوم پا حیا پرده که پا تیاره که زاغ کور تا غورسوم چاڑو ما مولی پیچنی تا تمرا د انسان هوس وغیرې دا د شهرت وغیرې دا د نوم وغیرې چې د ده خواله به خامخا کس راځي له ده نه بچ دی بوجی اوچتئ له ده نه به غوړي اوچتئ له ده نه به چینی اوچتئ دا له ډېرې مجبورۍ نه ګورئ ستا خواله راځي دا له ډېرې مجبورۍ نه نن په دې بازارونو کې په دې دیرو کې دا ذلیل رسوا چې دا پښتانه شو زمونږ دا پښتانه شو زمونږ دا تورسری شولې دا د غربت ته وجې نه ګورئ دې ته ګوره سپک ونه ګورئ د دې حیا عزت لوټ نه کوئ ګورئ کتونکو ډېر زیات دا د خفګان او دا د خفګان خبره ده کتونکو هیڅ هم نشو ویلی چې اخر دا څه شروع دي دا زما په عمل کې دا کم بحران دی دا کمه ګرانی ده کتونکو دې کې به ډېرې خویندې میندې خپل عزت بیلي دې کې به ډېر پښتانه چې دی خپل د بل عزت لوټ کی الله ته په سجده کېږو ولې نه چې الله موږ نه کمه ګناه داسې شوې ده چې دا دومره موږ ذلیله شو الله موږ نه کمه داسې ګناه شوې ده چې موږ خو داسې بې عزته نه وو موږ خو دومره عزتناک خلک وو موږ خو دومره باحیا خلقو موږ خو چې زموږ د پښتانه ډېر باحیا با پرده خلقو دا ولې دومره ذلیل شو دا د خپلو ګناهونو د وجې ده کتونکو سوال درته کوم روژه ده بس په خپل ګاونډ کې په خپلو خپلوانو کې خیال وساتئ نظر وساتئ چې څوک داسې خلک دی چې د هغې اوسپنه رسېږي چې د هغې روژه ماتې له سشته ده د هغې پشمني له سشته ده هغې له پخپله ورشي او د الله د رضا لپاره کتونکو دا مال دولت دا به ټول عمر نه وي دا به تا سره هم ټول عمر نه وي نه ما سره ټول عمر وي نه به د بل سره بلکې دا د لاس خیرې دی کله تلې کله راغلې کتونکو په کار دار چې زه په چم ګاونډ کې د یتیم خیال وساتم په چم ګاونډ کې زه یو غریب خیال وساتم په چم ګاونډ کې زه د ټولو مسلمانانو خیال وساتم په دې کې ولې وا چې دی زما د ګاونډ نه یو پښتنه ښځه دا په بازار کې شرمېدې که دلته زما ما د خپل ګاونډي خیال ساتلی وې دلته که تا د خپل ګاونډي خیال ساتلی وې ولې به ستا ګاونډۍ ستا به هغه تور سرې خور مور چې دی په بازار کې ذلیله کېدې خیرات ورکوي زکات ورکوي هر سیز ورکوي تاسو کور کور ته ولې ورسوئ مه ذلیله کوئ د زموږ د پښتانه